بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغ لاست په تیر درس کې مونږه په ایمیل سیګنیچر باندې کار کړو غواړم نن تاسو ته په یو بل موضوع باندې چې په نوم د ویکیشن ریسپانډر یادیږي په هغه باندې کار وکړم. ویکیشن ریسپانډر څه شی دی، څنګه استعمالیږي، څه لپاره استعمالیږي؟ ګوري، کله چې تاسو په یو دفتر کې کار کوئ، دولتي اداره یې غیر دولتي اداره یې هر ځای چې اوسي، نو تاسو کله کله دفتر نه رخصتي اخلئ، یا خپله رسمي رخصتي یا غیر رسمي رخصتي، مطلب رخصت اخلئ، یا یو مشکل پیدا کیږي تاسو دفتر نه ځئ، دو درې ورځو دپاره رخصت اخلئ، یا یو ترینینګ ته ځئ بار ته. نو کله چې تاسو د دفتر نه بار استئ یا بار ته ځئ رخصتي اخلئ، نو تاسو نشئ کولی خپل ټول د دفتر کارمندان چې دي دوی ته ووایئ چې یاره زه نه یمه، تاسو کولی شئ چې څه مشکل پیدا کیږي دغه کس سره ارتباط ونیسئ، او هغوی خبریږي هم نه زیاتره وخت. چې ته په لیف کې نو ستا سوپروایزر خبریږي، نو څوک پرې نه خبریږي. نو کله چې یو مشکل پیدا کیږي او کس تا سره ارتباط نیسي، هغوی خبر نه دي تانه چې ته لیف کې، نو هغوی تا ته ایمیل کوي. نو په داسې حالات کې چې کله ته په رخصتي کې او څوک تاسو ته ایمیل کوي، تاسو نه د کومک غوښتنه کوي او ته نه یې چې جواب ورته ورکړي، غواړې ستا د ایمیل طرف نه اټومیټیکلي هغه کس ته جواب لاړ شي او ورته ووایي چې زه، یعنی اسلام یا بل کس، زه په دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې رخصتي کېم او خپل ایمیل ته لاسرسی نه لرم. که چیرې کوم جدي مشکل وي، تاسو کولی شئ زموږ د دغه همکار څخه چې دی نوم دی دغه پوزیشن دی ورسره ارتباط ونیسئ او خپل مشکل حل کړئ. دوی ته ویل کیږي ویکیشن ریسپانډر، یعنی چې کله ستاسو دفتر نه بار استئ، ایمیل ته لاسرسی نه لرئ، نشئ کولی ایمیل خلاص کړئ، او غواړئ چې څوک تاسو سره د ایمیل د طریق نه ارتباط نیسي، اټومیټیکلی ستا د ایمیل د طرف نه ورته جواب ولیږل شي ستا په نمایندګي باندې، دوی ته ویل کیږي ویکیشن ریسپانډر. نو تاسو وګورئ، زه راځم خپل جیمیل خلاصوم، د جیمیل مې تیار خلاص کړی دی. زما یو بل ایمیل دی، هغه کې ما ویکیشن ریسپانډر آن کړی دی، هغه ته زه یو ایمیل لیږم، ایمیل ورته کمپوز کوم. نو چې کله ورته ایمیل ولیږم، تاسو وګورئ چې اټومیټیکلی د هغه طرف نه ماته جواب راځي. نو زه څه کوم، راغلم کمپوز باندې مې کلیک کړ، دلته هغه خپل ایمیل لیکم، هغه کم ایمیل کې چې ما ویکیشن ریسپانډر آن کړی دی، saifzada@gmail.com. موضوع سبجیکټ ورته لیکم، پرابلم وت ڈی این ایس. فرض مثال زموږ ڈی این ایس سرور کار نه کوي، ڈی این ایس حضرت لیکم چې ډیر محمد اسلام، یا ډیر صاحبزاده زیشوا، دس از ٹو کائنڈلی لیٹ یو نو دیٹ اور ڈی این ایس server is not functioning properly. Could you, would you please help us fix this problem, this issue? Da usugurna ma yo sada email ni چاته مې ایمیل ولیږو، دغه آی صاحبزاده چې نوم یې مده محمد اسلام صاحبزاده، ده ته مې ایمیل ولیږو چې زمونږ ډی این ایس سرور صحیح کار نه کوي، نو کېدای شي چې موږ سره کومک وکړي تر څو دغه مشکل حل شي، او لاندې ورسره زما سیګنیچر دی. نو وګورئ، تاسو چې کله زه سینډ باندې کلیک کړم، دا ایمیل چې کله زما طرف نه دې کس ته لاړ شي، دغه آی صاحبزاده @gmail.com ته، د هغه طرف نه به ماته اټومیټیکلی بیرته یو ریپلای، یو جواب راځي دغه د ایمیل د طرف نه. خو لږ وخت نیسي، او کېدای شي شل ثانی یا دیر ثانی نهایي، او دغه هغه نه زیات وخت نه نیسي. نو دغه نه بعد به تاسو وګورئ چې اټومیټیکلی ماته د آی صاحبزاده د ایمیل ادرس طرف ماته جواب راشي چې زه د دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې په رخصتي کې یم، او خپل ایمیل ته لاسرسی نه لرم. که چیرې د دې ورځو په جریان کې کوم مشکل سره تاسو مخامخ کیږئ، کولی شئ زمونږ دغه همکار سره ارتباط ونیسئ. وګورئ، دا د ماته اټومیټیکلی جواب راغی، زما هغه ایمیل ادرس ته ریپلای وشوه.
ریپلای کې چې لیکلي دا خو هغه زما ایمیل ادرس چې ما ورته ولیکو دس از ټو کایندلی لیټ یو نو دټ اور ڈی این ایس سرور از ناٹ فنکشننګ پراپرلی وډ یو پلیز هیلپ اس فکس دس ایشو. اتوماتیکلی دا هغه کس د ایمیل طرف نه ماته جواب راغی او جواب کې چې لیکلي ډیر سر اینڈ میډم. دا ډیر سر اینڈ میډم دې لپاره لیکل شوی دی چې معلومات نشته چې مثلا یا به میل یا فیمیل دې کسر ته بات نیسي، نو په دې خاطر سر اینڈ میډم راغو. میډم هغه وخت کې استعمالیږي چې کله تاته معلومات نه چې ما سر میل ارتباط نیسي یا فیمیل ارتباط نیسي. نو دس از ټو کایندلی لیټ یو نو دټ آی ول بی آؤٹ آف آفس فرام مارچ 2 2019 انٹل مارچ 10 2019 اینڈ ول بی بیک ایٹ مارچ 11 2019. ڈیورنگ دس پیریڈ آئی ول ہیو لمیٹڈ ایکسس ٹو مائی ای میل. فار اینی امیڈیٹ ایشوز پلیز کنٹیکٹ مائی کولیگ مسٹر احمد حامد اور ٹریننگ اسپیشلسٹ تھرو ہز پرسنل ای میل ایڈریس آن. نو دلته وګوره اتوماتیکلی جواب ماته راغی چې زه به دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې په رخصتي کې مو په دغه تاریخ به بیرته راځم. نو کچی او ځکه چې خپل ایمیل ته لاسرسی نه لرم که کوم جدي مشکل یا موضوع منځته کیږي، نو تاسو کولی شئ احمد حامد چې زمونږ ټریننګ سپیشلیست دی د سره د ایمیل د تاریخ نه ارتباط ونیسي. او ریګارډس محمد اسلام صاحبزاده کمپیوټر ټول دی ته ویل کیږي ویکیشن ریسپونډر. نو تاسو دا څنګه جوړوئ؟ زه دغه لیکل تیار کاپي کوم، دا مې کاپي کړو، صحیح شو، دا مې کاپي کړو. او کچیر تاسو وغواړئ چې دغه دا اوس کوم ایمیل چې ما خلاص کړی دی دی ته مثلا زه وکیشن ریسپونډر آن کوم. فرض مثال زم چیرته روان یم، غواړم دته وکیشن ریسپونډر آن کوم، څوک ماته ایمیل کوي هغه ته اتوماتیکلی دغه جواب لاړ شي. نو بیا به راځئ دلته سیټنګ ته. سیټنګ کې بیا په سیټنګ باندې کلیک وکړئ. چې په سیټنګ باندې کلیک وکړو بیا لکه موږ چې څنګه ایمیل سیګنیچر جوړوله دغه اولین ټاپ کې نه دی، جنرال ټاپ کې لاندې لاندې به راشي. د دې سیګنیچر نه لاندې وګورئ یو بل بخش دی په نوم د ویکیشن ریسپونډر. ویکیشن ریسپونډر اوس آف دی، زه څه کوم دا آن کوم. دا چې کله آن کې چی شي کیږي، سینڈ ان اتوماتیک ریپلای ټو ان کمنګ میسج، صحیح شو. نو کوم د دغه تاریخ نه دغه تاریخ په منځ کې چې څوک تاته ایمیل کوي، نو هغه ته اتوماتیک ریپلای لاړ شي. او دغه ان سبجیکټ دی چې اوسې اتوماتیک ریپلای، اٹومیٹک ریپلائی. او متن دس ما لکھل کاپی کری دل دے کنٹرول بھی پیسٹ کہوں میں اس کو غواڑم سے دکھے متن اسی تو کم تاریخ نہ کم تاریخ پوری غواڑی رخصتی کی تو ای میل لاٹ سے اٹومیٹکلی ضرورت ہے. دا مارچ دوم 2009 نہ 2009 2009 نہ دا مارچ لسم 2011 پورے زکہ ما دی ای میل کم دل تاریخ کلی دا تاریخ نہ دا تاریخ پوری زو لیو کے ما آؤٹ آف آفس ما او پدا بیر ترازم دا دی پجریان کی کم مشکل ہو تو اس کو ولشی دا کسر ارتباط نہیں سی. کچیر دوی خط تاسو ډیزاین ورکوي، ډیزاین کول هم شی بولډ ټالیک انډرلاین. او که غواړئ چې دا خط ساده وسی پلان ټیکس باندې کلک کړئ دا خط به ساده شي. نو هغه نو رسته تاسو ګرځ څه کومه دا می سیف کو. دا م چې کله سیف کلک کو سیف می کلک کو نو دلته دا چی شو آن شو زما ویکیشن ریسپونډر. او زه څه کومه دا فرض مثال دا ما ساين اوټ کل تراغله ما دا می ساين اوټ کو زه د خپل یو بل ایمیل خلاصوم هغه نه دته چھ کوما ای میل لگ مثلا دا دا ای میل مخلص کو دین زاغه ته ای میل لگ انت سو گوری چی ما ته سکی ریسپونس اٹومیٹک ریپلائی کی او اٹومیٹک ریپلائی کی ما ته اغه میسج را لگی چکه ما په اٹومیٹک ویکیشن ریسپونڈر کی ان کړی. او بل خبره اغه کس ته چې کله ما ته جواب ورشي دا کس په ایمیل کې به یو یو کاپی پات کی ګوره دا خپل ایمیل له مخلص کو او ما ته وشي دا ویکیشن ریسپونډر استا اوسم آن دی اف کول غوړ زرتم چې بالکل دا اینڈ ناو کا اینڈ ناو باندې کله تاسو کلیک کړئ دا ویکیشن ریسپونډر چه شو اینڈ شو اٹومیټیکلی به جواب اکس تھا نزی. نو سو ګورې څه کومه محمد اسلام صاحب زده ته یو میل کوم کمپوز ته راغلم چاته ایمیل کړم ایم ډاٹ اسلام دغه ته ایمیل کوم. ایمیل موضوع چی درته ګریټینګز ډیر اسلام آی هوپ دس ایمیل فائنډز یو ویل، صحیح شو. همداسې یو دا مې ته لیکو امیدوار هم چې د دې ایمیل پر رسېدو سره ته روغ او جوړ اوسې او لاندې زما سیګنیچر دی، صحیح شو. او هغه نور څه لیکل نه کوم، فقط سینډ باندې کلیک کوم. چې کله سینډ کلیک کوم ویو میسج باندې وګورم چې زما میسج لاړه کنه او دغه میسج ما لاړه. اوس تاسو وګورئ اتوماتیکلی یو ریپلای به ماته راځي دغه کس د طرف نه، او په هغه ریپلای کې به هغه میسج ماته راځي چې کوم میسج تاسو مخکې ولیدل چې ما هلته ولی کو. دا اوس وګوره اٹومیٹک ریپلای سبجیکٹ دی، او چې په دې باندې کلیک وکم دا ریپلای چې شته شوی دا گریٹنگز ایمیل ته شوی دا. او موضوع چې شته ریپلای کړی دی ډیر سر
slash madam, this is to kindly let you know that I will be out of office from this tarikh to this tarikh and will be back on delta on razi kha delta at raghale de on razi on this tarikh. During this period I will have limited access to my email. For any immediate issue please contact my colleague Mr. Hamid. No ta so gore da sumre ok system de da system ta support lak kam fala kawle she no data way vacation responder. کچیر تاسو غواړئ چې ویکیشن ریسپانډر په خپل ایمیل کې آن کړئ نو دا یوه طریقه د نن لپاره همدومره درس بستئ.